نن شپږشتم اکتوبر دی د اتوار ورځ ده او دا وخت مونږ حیدر مومند هومیوپیتھک جنرل هسپتال پیښور ښار کې موجود یو. تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د اتوار د ورځې چټي وي، خو چونکې نن زمونږ د نمبرو د ورکولو ورځ ده، نو په دغه ورځ باندې خاص کر مونږ د یو خصوصي او پی ډي هم چې د مونږ منعقد کړی ده. په دې ورځ باندې مونږ یو سپیشل پیشنټ ته چې د نمبرز ورکړي دي د هغې د چیک اپ دپاره چې زه به ذات خود په خپله باندې راغلی یم او د نن ورځې په حوالې سره به دغه پیغام د خپل کتونکو ته ورکړم چې نن زمونږ د نمبرو اغستلو ورځ ده، شپږشتم اکتوبر دی. تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د هسپتال خاص کر د پیښور ښار د هسپتال نه د نمبر اغستلو دپاره د میاشتې په 11 تاریخ باندې او د میاشتې په شپږشتم تاریخ باندې مونږ نمبر ورکوو، یا د موبایل د لارې به نمبر اخلي او اکثر د خلکو ګیله دا وي چې نمبر نه ملاویږي، انتهایی بیزي راځي. نو تاسو به کوشش کوئ چې زمونږ دلته پیښور ښار ته به څوک راولېږئ او لاس په لاس باندې به ډایرکټ تاسو نمبر د دلته نه واخلئ. د نمبر اخیستلو دپاره زمونږ چې کوم طریقه کار دی په دغه دوو نمبرو باندې، یعنی یو په 0333 اوه سلور باندې کال ملاولی شي، تاسو نمبر اغستی شي او په دې بل نمبر باندې هم کال ملاولی شي 0300 21 باندې کال ملاو کوي. د خپل بیمار دپاره نمبر واخلئ، خو ایډوانس کې ته بیا هم دا وایم که ستاسو په کور کې څومره بیماران دي د هغې دپاره تاسو ایډوانس کې وایئ چې موږ سره دومره بیماران دي. تاسو کې اکثر خلک هسپتال ته راشي د کور نه ځان سره 3-4 ماشومان هم را روان کړي، ګاونډیان هم ځان سره را روان کړي چې راځه هلته بل نمبر راواخلو. بالکل دا غلطه ده. د دې دپاره ایډوانس کې نمبر اغستل یا ټایم اغستل ضروري دي، ولې چې موږ دپاره اکثر بیمار راشي ډاکټر صاحب دلته بله پیسې درکړم، د پیسو خبره نه ده، د ټایم خبره ده، د وخت خبره ده. نو چې کوم وخت تاسو اغستی وي موږ ته دا لګېږي چې موږ د شپې د 8 بجو پورې 9 بجو پورې دومره بیماران کتلی شو، د دې نه زیات بیماران موږ نشو کتلی. نو په دې وجه باندې موږ چې دنو هغه ټایم چې دنو مینج کړی وي او خلکو ته وایي ته دې ټایم له راشه او ته دې ټایم له راشه، نو کوشش وکړئ چې ستاسو څومره بیماران دي د هغې دپاره ایډوانس کې نمبر واخلئ، چې یو اخلئ دوه در سره واخلئ. که دلته ډایرکټ څوک رالیږئ او تاسو ورته وایئ چې موږ له ډایرکټ نمبر راواخله، نو دلته به هغه راولېږئ که یو بیماري 0 روپۍ به له ورکوي او که 2 بیماران دي 2000 به له ورکوي، فیس به دلته ډایرکټ جمع کړي، کارډ به ورته ورکړي، ټایم به ورته وښیي، وخت به ورته وښیي او د هغه تاریخ به ورته وښودلی شي. هغه تاریخ مطابق به چې هغې راشي خپل چیک اپ به وکړي او خپل کورس د سرته ورسوي. ضروري څیز خپل کورس سرته رسول دي. که چېرې یو کس خپل کورس سرته نشي رسولی ولې چې پرونی بیمار موږ له نه راځي، موږ له ستړي بیماران راځي، نو کوشش وکړئ که کورس سرته رسولی شئ تاسو نمبر واخلئ، دلته وزټ وکړئ. که کورس سرته نشئ رسولی نو مهرباني وکړئ، ډېر د لرې لرې ځای خلک دی پکې ځان له وخت مه ضایع کوئ او موږ له وخت مه ضایع کوئ. مهرباني.